ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدًا عبده ورسوله، أرسله بالحق بشيرًا ونذيرًا. عزیزانو، تیرا جمعہ باندھے دا متقی با سوچ متقی چاہتا ہوئی یو ہو زمونگا خلقو چاہتا متقی ویل دی او یو دا اللہ پاک چاہتا متقی ویل دی منگا خلق ہو ایسی کی او منز دے چرتو کم نمونگ ورتوی پلانے سڑے دیر متقی دے متقی آغا دے چکم دا اللہ تعالی دا وینا او پا میار باندے برابر ہوئی نڑن بنے صفت دا متقی چی دے آغا داؤ یؤمنون بالغیب متقی چاہتا ہوئی چی ایمان بالغیب لری دوم صفت دا متقی دا دے چی ویقیمون الصلاة منز بکی عزیزانو نن منز دیر دنیا کئی فدی بسوچ کا وئی شہر اشپا پویتر کی چتاسو اللہم این وئی نواغی کی دائی او لفظ وائی چی ونخلعو ونترکو من یفجرک ذا اغا خلق سرا تعلق نجوڑوم او تعلق نکوم ور سرا چھے کم خلق اے اللہ ستا نافرمانت کم خلق چھے ستا نافرمانی کئی اگی سر از تعلق نہ جوڑو ارش پا خدا سرا دا معاہدہ کوئی نن زمون تاسو اگو رہے چھے تمام تعلقات چھے دی اغا خلق سردی چھے کم خلق دا اللہ نافرمانت کم خلق چھے دا اللہ فرمان بردار دی اغا خلق منگتا سڑیم پا نظر نرازی نو یو عرش پا خدا سر دا وعدہ خلافی ہر منز گزار کئی بل پہ ہر منز کے خدا سر تاسو دا وعدہ کوئی چھے ایاک نعبدو
وإياك نستعين. اے اللہ ز عبادتم تالکم او امدادم تانا غوارم. یا اللہ بے لتا زما سوک معبود نشتا او بے لتا میں بل سوک امدادگیر نشتا. زان تاو گو رئی و مسلمان دنیا کی بدر تاو خیم چی دا اللہ نا سیوا قبرون تا سجدے کئی ما پخپلا پا دیستر گولی دلی دی چی دا اللہ نا سیوا انسان تا سر پا خپوکی کی دی او سجدہ ورتا کئی. دنیا مالی دلی دا او در تبہ اوم خیم نو ایاک نعبدو و ایاک نستعین تا چوے خدای تا نو تا دروغ وے. دادر تا پا منس کی خیمہ چی پا منزکی تا اللہ سر اکم معاہدے کے ستا ٹول جون داغی خلاف ورزی دا زما عزیزان یو سبحانک اللہم چی تاسو شروع کوئی پا منس کی نیت تڑی او سبحانک اللہم باندی شروع کئی. دا سبحانک اللہم پا اصل کے دا سیو چی سبحانک یا اللہ دا عربی تحقیق دے چه سبحانک یا اللہ ده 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 مانا ده چه پاکی ده تالر اے خدایا بس. اس سبحانک اللہم ولکو قانون دا ده چه یہ حرف ندا دا حذف شو او دا دی پا بدل کی میمی مشددہ روڑو نو سبحانک اللہم نئے دا سبحانک یا اللہ نئے سبحانک اللہم کو یہ لرک رہا ہو دا غیب بدل کی نیم مشدد رہا ہو دا دی فیدہ چشوا فیدہ دا شوا چاول سبحانک اللہم یا اللہ صرف دا ماناوا چا پاکی دا تالہ رہا خدایا اس پا دی نیم کی دا فیدہ شوا چک اللہم مانا داشا چھ پاکی دا تالرا اے دا طول صفتن مالک خدایا یعنی دا مین چھ دے دا مستجمع دے طول صفات دا پروردگار عالم دا نوستاسو سو چکی چھ سبحانک یا اللہ دیر خوناکو کہ سبحانک اللہم دیر خوناک استاسو پا ایمان ہوئے رشتیا ہوئے چی مونگا سوا کنیتو تڑو
الله اكبر. سبحانك اللهم وبحمدك اكبر. یعنی دې تم سوچ می چې سبحانك اللهم تو او استاد لکه داراشي چې پاکي د تعالی را د ټولو صفاتونو مالک خدای دا مو پزړه کې مراغلی ها وای کنه ها او سم واحد نو سو بودای کنه دنیا سو سوچ کے خزر کڑی دا یو کا دعا یو نا بم تنگی اے سڑی تے میں ابلا اور ازے مال لگا خدی دی سودی ولدا یا وے دم خدای دیخ بنیاد و باسی تلاوی چ سودی یوی نم نم خلق پور کے پراتی که خدای دی خزو لده چرگو مرض را ولی دی خودی ملک پا مخاوست دی اوز خدای دی دا نربانی او که پا دی ملک بانده چه دی جرنل مشرف خو صدر شو او دا دعاو که چه خدای پاک خزا وزیر اعظم کی چه سم رنگ را اوڑی دا ملک ولی که بی نظیر وزیر اعظم که دیشوانو دا نشی که دیس سم کار دی چه عرصه پا کور کشی او خواخی وزیر داخله شی نغیم ساری ماری والی زان تیار کرده سب ملک شو سب بنی آدم شو استاسو سوچو که زان لا چه زد غریب دنیا تاریانیم چه پا هر رنگ که پی اللہ عذاب نازل کرده پا هر رنگ که که چابڑے خرسی پہ عذاب نازل دے که پا گاڑی کے سبزی خرسی پہ عذاب نازل دے که دکاندار دے پہ عذاب نازل دے پہر رنگ کی پہ عذاب نازل دے پہر رنگ کی او دا دا چا دا لاسا دا سرمایہ دارو دا لاسا دا خانانو نوابانو دا لاسا دا مالدارو دا لاسا پہر رنگ کی پہ عذاب نازل دے اس دا دین دی اللہ دا عذاب تیس کی تس ہو گو رہی چرتا چی خان اور باپ ولار دے نو غریبان ور تا ٹوکرے ٹوکرے کی گی چی خان لووٹ ور کئی خان لووٹ ور کئی خان لووٹ ور کئی دا غریبان ور تا گردی کنو دا غریبان ور تا گردی کنو دا سم کار چی دا خدای پی دا مسور و دالم گران کل دا چنو و دالم پی گران کل خدای پی ٹیپرم گران کلے دا خدای پی جندل قوم دا پیغمبر وینا خود دروغ ندا کما تکونون یو امرو علیکم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی کما تکونون یو امرو علیکم سنگا چی یئی دا سی بدر باندی امیران رازی سنگا چی یئی دا سی بدر باندی حکمران رازی زان تو گو رہی زمونگا ایاک نابدو و ایاک نستعین کم خوالارو خود بلن دے امداد پتا مہمہ کنا چرا سرا بچو کی نو ایاک نابدو و ایاک نستعین دی بیا پا درو غویری پا دی منس کی چی سمرا احفش غلطہ تاسو کوئی پنا پا خدا ہے که اهدن السرات المستقیم تورده دروغ وی که یاک نعبدو و یاک نستعین وی دروغ وی که سبحانک اللهم وی دروغ وی پزڑکی دی دان رازی چی پاکی دا تال را اے دا طول و صفتون و مالک خدا ہے پزڑکی دی دان را نو دا سے منس شو استاسو نزد تپوس کوم چه پا قیده سو وقتی کیه نئی اتحیاتو شروع کئی تحییه پا عربی کی چه تا وی
لفظ تحية التحيات التحية په عربي کې څه ته وایي دا بس د کوي بیا به بلې جمعې نه در تپوس کوم که زندگی وه نو ماته به ښایي چې تحیه په عربي کې څه ته وایي چې ستا دا سوچ او تصور نه یو بنده له چې ته کینې او سوال ته کې څه په تفصیل ورته لګیا شي الله له ته کېناستې او سوال ته کې او څه چې ورته وایې نو په هغې ته خپله نه پوهېږې نو خدای به درکړي څنګه پوهېږې نه ته نو عزیزانو موږ سره چې نن څه کېږي دا زموږ د خپلو اعمالو نتیجه ده اعمالکم عمالکم اعمالکم عمالکم عملونه ستاسو چې دي دا ستاسو حکمرانان دي ستاسو عملونه ستاسو حکمرانان دي نو نن په دې ملک چې د بې دینۍ د بې حیاتوب د بې غیرتوب سیلاب رالوتی دی د هغې وجه دا ده چې موږ تباه یو د ملا بچی تباه دي د پیر بچی تباه دي د سید بچی تباه دي د حاجي بچی تباه دي وګورئ تاسو نو زما عزیزانو سوچ کوئ قسم په خدای دی چې عمر له به جاړئ بیا دا منځونه دي ستاسو زمونږ دا منځونه به په قیامت کې داسې د غونډس کې غوندې زمونږ په دې مخ را وویشتی شي چې په دې منځونو ته مانه جنت غواړې چې په اهدن صراط المستقیم نه پوهېدی او په ایاک نعبدو ایاک نستعین نه پوهېدی په تحیاتو نه پوهېدی په الله سبحانک اللهم نه پوهېدی دا منځ دې مال راوړی دی تاسو په ایمان وایئ چې په خراب کاغذ او په سخا کاغذ درخواست یو بابو ته ولیکې بابو به د پټي کې مردار کی که نه چې دا زما حیثیت دی چې په دې کاغذ دې ماله درخواست راوړی افسر خو لا پرېږده بابو له نو په خراب خوله چې ته خدای له منځونه پیش کې دا به ستا په دې مخ نه درولي د یو یو ټکی د یو یو ټکی به پوښتنه کېږي چې دې ټکی متعلق ستا څه تصور و پر ژوند کې دې ټکی متعلق څه تصور و دې ټکی متعلق یو یو ټکی نو که نور خلق ګډوډ دي او تباه دي دا منځ گزار خو چېرته بني آدم شي که نه پرون یو خان لګیا و زمونږ دکان کې وایي مونږ به مونځ له درځو جومات له خو فکس ټایم باندې به مونځ کې آ چې په لاره ځي دلته نو داسې دي لکه کارغه کارغه داسې داسې روانې که نه فکس ټایم باندې مال فکس ټایم به ستا په دې سنبۍ درو منډم که جومات کې مې وکتل تاسو خیال را نن چې جومات دی ټیک ټایم باندې ټیک خدای ته وګورئ بني آدم شئ خدای ته رجوع شئ کینی تباه به شئ هغه ژوند به هم تباه شي چې کوم ژوند به خدای سره ټول تېروئ په خدای مئین شئ خدای سره رابطه او تعلق پیدا کئ او زړه د جناب محمد رسول الله د عشق کور کئ اوس دا لفظ حمد چې دی دا د الله نه سوا بل چاته استعمالول هم نشي ته انسان ته نشي ویلی چې زه ستا حمد ویل حمد
صرف دا الله خاصة دا. علماء لکی چه دا الحمدو کے لفظ حمد چه دے دا دمر اوچت لفظ ولی انتخاب کرے شو دا اللہ دا تعریف دا پار نو علماء وی چه حمد اوچت لفظ ذکر منتخب کرے شو چه دا حمد خاون خون مگو رکن پا دے طول کائنات کے بل سوکشتا بل سوک دے چه داغ پا لفظ حمد سر تعریف اکڑے شی سوا دا اللہ دا ذاتنا عزیزان اللہ کا ذات تے چھ پیو سکند کے دربان دی دنیا بادولم شی او پیو سکند کے دربان دی دنیا ورانولم شی اللہ کا ذات تے چھ دشپی تا ست تصور کڑی چھ سبال بدا کوم دا بکوم دا بکوم دا بکوم اللہ فرمائی وما تدری نفس ماذا تکسب غدا اس نفس پدی قادر نہ دے چھ زبا سبا سکار کو اس نفس تدا علم نشتا چھ زبا سبا سکو ارادہ سکنی اور سبال اور پیخ سشی اللہ دے امان را کی تاسو گو رہی دا بادشاہان و کورونا خزے بچی محل خوند و رنگ کے مبتلائی او پسکند کے تے قیامت جوڑش او ددے پاکستان بادشاہانو کی او ضیاء الحکم تیر شوے کور کے بحسا آلو او یا چھ خبر ور تراغے کورتے چھ پاس پجاس کے دماکہ وشوا او ضیاء الحق سرد ٹول مرگرو ٹکڑی ٹکڑی ازمکی طرح پریوت اے او شیر دے وہ خوشی کے ساتھ دنیا میں ہزاروں غم بھی ہوتے ہیں جہاں بچتی ہے شہنائی وہاں ماتم بھی ہوتے ہیں خوشالے سرا زرگونا غمونم وی چرتا چھ دپڑے غگی گی التبیا ویرونا کی بدے علاقہ کی مالی دلی دی پا جنج کے روانی خد عمر او گڑی گی او دزی پکے کئی ناگانا پکے او گڑی دن کے اونشتیش پا آغا جنج کے مور او خوین دیم روانی وی چی ویشتو اگلی پی ور اگلی یا الہ سن پرکول یا پا مخوالو شورو اکڑا یا میم مور او خوین دی گڑی دی اس یو سکند کی او یا چوکتے چی پڑت پسینہ ہو لگی دو او سل گئی وی یا غلہ سن پرکولی بیا پا ویرونو شورو اکڑا کولی شی خودے کنن تاسو څه شي اس
سچ دے اللہ دے سچ دے اللہ دے کہ دنیا کی اند اللہ پہ سپر دی تا تا سر جس کی گیا غیر کئی او دا مرگ نرستم بیا چی در سر سکی گی اللہ اے کئی نظم عزیزانو یا خو منزون پری دی ایس دا دا چرگانو دا ڈغرو ننجوڑی دا قوم بسیو منزون بیسی دا ملک بس شي او د دې مشران بس شي قسم په خدای دې زه چې سوچ کوم نظماته دا را یاد شي چې بیغمه به د شپې د حضرت عمر قوم مده کېده چه زما پو کسو که زگیا ده سر سوکیدار گردی ده غم و دشپی ده غی قومو دکی ده نم پا دی ملکی تا دشپی ده غم و دکی ده شی پر انا ما خام بانده سړی در ننوځي کور ته او ښځې نرده ده وتړي او کور کې دې جارو ووایي شوي دي که نه په رڼا ماښام په رڼا ورځ په لاره روانې او تماچه در باندې کېږي دې مزغو ته چې را وباسه چې څه دي در سره کې نه لاړې پرانا ماخام پرانا عورت او دریوں وصلے راتو ہو لے کئی وصلے راتو لے کئی مہین ادر صاحب دمون وزیر داخلہ دے وصلے راتو لے کئی مال چھ دے دے غلو سر ملاو دے کسب علا دا چھ دے کورنوں نا وصلے تو لے کئی او دا غن بستا غتوتان وصله طوله کی دا داکوانو نتا وصله طوله لشی وصله را طوله کی وصله را طوله کی قوم مرس رسم کارو لار زار زار توپکونه واقستا زنگوالی و مردار او بس اغای پولیس داواله کرو او پر بٹے واغستو چی ما دمرا پو پاکوار کرو ما دا دوان امنو دا قومن دمرا کمقل ندے مہین ادر سب چی سمرا ستا تی خیال دے حالتا پکی لیڈران بیان ور کی چی جہاد لگرو کئی صدر سب جہاد تا دغت روان دے شمشدین استاس تا روان دے ہندوستان تا سسنی دے ادھے ہندوستان دے صدر سنن دے ہاں واجپائی دا سنن دے واجپائی کہ واجپائی دے اوکار بلا دا خو 90 کروڑ دنیا صدر کرے او دے اللہ روان دے صاحب حالے کال تا بدے تسلیت نہیں کی گی جنہ فوج پہ داغے کے وردے کے ورش دے یلز صدر شیروانی واچوالا حال تا بس اولو پورتوش نو واچپائی تا روان دے واچپائی تا روان دے او دا کشمیر خبر اب کی گی او دا کشمیر خبر کشمیر دا امیر سے پتو پاو لگا دے کشمیر نتا سست جور کری کشمیر خو کازاد شو که پاکستان تا ملاو شو پکی رشتو سو نا بجور شی مریو نتا گلے بتی جور شی لکه سوات چه ده والی سوات نا ازاد شو او پا بحرین و مدین که ورشه تول اوڑه ده زنا دی پوی تول اوڑه ایو دل ازان سر یو دم روانه کری
او نتگلے او مریو مدین او بحرین تے بوزی پیو لوڑے کشمیرم یہ حمل کے دے کہ آزاد شتا صدر سپاہ زامن خو نشی ورت لے او کہ وردی ان دا غد غد سنداغان او دا نیخی بوردی او پکی با یہ جہاد رو کئی صدر صاحب روان دے پا کشمیر بخ 50 کالو اچھا کچھ ایمان ہی ایمان اور دا سیل کا پکابلیانو کچھ ایمانو روس دا دنیا سوپر پاورو او دے ببر سرو ببر گیرو دلت نیس کو نابود کو کنا تو دا کشمیر اس دے مجاہدین و دے طالبان و تپریدہ کا دے در تپت لس فرضے کے لڑا نہ کرن زمادہ گیرہ کا لکے کشمیر کے زمان فوج ورنہ نہ ہوزی سن ملا مزل پکیو کی التا امریکی نادر راشی چرست خی کنواز شریف پروردگار پا کینسر مرض گرفتار کی نہ نوی تیو پکے او تو نئے بیا واپس کرد امریکی پو وینا بانا تو دے قوم لپری لگا نظم عزیزان ہو او ای من از بیگانا گا ہرگز ننالم من از بیگانا گا ہرگز ننالم کہ با من ہر چی کر دا بلچا بلا سمجھا لما ما سرچ سکی دا خپل یاری را سرکی من سرچ سکی دی زمان دا ملک حکومتی را سرکی بلی پنزوس کا لگی کشمیر دیو کشمیر دیو کشمیر دیو کشمیر دیو بس بلا خبر نشتا دا داکا بنگال خبر اولی نکوئے بنگال خم من سراؤ کن وہ کنا چا کٹ کرو بنگال والی واپس نہ لیا ہو پہ تقسیم کی تاسو تا ملو شوئے ہو نو بلبلہ خبر انیس تا زیادہ پہ کشمیر بخبر کی گی ہو پہ کشمیر بخبر لیڈران صاحبانم صاحب عدد توپے توپے کشمیر پہ بات ہوگی کشمیر پہ بات ہوگی دل تا دیا قوم ہوگا رہا دہ دس بنی آدم دی تشبیتی خوب نشو کولے سے پلی کسو کی بگی دی پلانے زندہ بات پلانے زندہ بات چاہ یو دا مور میڑے ادرو لے دے چاہ بل دا مور میڑے ادرو لے دے پلانے زندہ بات کورو میں کو للڑل پا پوشترو باندے خدا تاو گو رہی تو خر سیلاب یو ہے سی کچھ وقت رائشی ووڑ دے والے اور کئی چار میڑا خزولا جوڑے جوڑی کا خوب خالی خود خوبا ماو بات تو دو بجی پر ور دروازے ہوتا کئی ووٹ تا پلانی لور کئی ووٹ پلانی لور
دس ملک دے یا دس قوم دے یا دس خلق کمشرانی دی غداسی دی کشرانی دی غداسی دی خزی صاحب اس را تدی مولانا ہوئے پاشنگر کے ٹولی خزی ولاری دی دا آواز خود اشنگر نا شوئے تی منگا پختانا شوئے کنا نا منگا پختانا یا تمی پرونی مالک استا خورم منبر شو ویل جی اما پوز شو اما پوز دی مقابلی شو مال خدا خود دیر اغوالا دا دی مقابلی شو دا بسرو کی نکین سرو کی نکین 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 خیزتا کور مخی راوز و بنو کی 35 خز پاس شوی خز او نر او برید بس ما تو اسی او مثال را یادی چی پیشو ترغی پور شیخی چی پا مگو نئی پیخا پیشو بزرگ دا میاو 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 تور تا مگا او خواه لگا چه مگا او گوری تب یاد پیشو توکونا او گورا ناسو فوز برگان یا اماما خو سپیخ در بانده نجی سپیخ در بانده نجی برگی مرگی نشت یا خو منگو نا پری دی دی کسا کوئی آقاوی گری میری ملری که یاسین پا مخواختون بلی دی او که کوئی نو داسی نوز با کوئی چه پا هر لفظ که با دی خدا تا توجوی ما تاسو تا تیره جمعویلی چیزه ده التحیه تحیه لفظ ترجمه با در نتا پوست کو ویلی نو سمعنا هذا تحيات ستوي سرون اكيد كلا تاسو دس سر جوڑي گئي ظالم کو تکی استاسو دا غوگو نئي درشه ما تاسو کوی ته ملازم ملازم ملای خو چې څنګه مې وی اسی جاي څنګه قوم ده داسې مليانم تحیه نفس ترجمه به وای کی نو پرې دمم نه وای ماما ای تو داسې داسې کېږي ته وایه نکري دې په سر هم لګولې په ږیره دې هم لګولې یعنی څومره دې ځان په عذاب کړی بوی که نه په دې ږیره کښې چې نکري دې ورمنډې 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 درځي تحیه لفظ ترجمه دے چھ بارو دی ماں پسے بکا انزلے کئی نلتے ہو پریدی چلتا منس کڑے ہو نو آغا چھ بارو ہو تو ماں سے پختہ نہ کڑے ہو نو بارو اس خلق کو تلے گیا دے چھ مارا لڑے کا داؤ اس سے ملوا دا تقریر کے دے خالق کو کونی لگتی ویرڑی زور پسی روانو ما داو سمگاو دا و تاکری آئی مونتول شرمی دلی اول شرمی دل زی ما اورا پسی شرمی دلی تاسی عزیزانو تیرا جمعہ باندے دا باس استاسو پمخ کی
شمونز دادا الله پاک په فرائضو کې یو اهم فریضه ده په دې بدانه ربانی کوي چې په دې موږ کې تاسو سو آئے نو پدے بزان پو یوئی چه دازه اللہ تا ولارم ز سو ایما سو آرم که تاسو خیالو که دنیا کے حس سائل اغا چه سوال کئی نو مطالبہ پیش کی چه زد فلانی شی سوال کو دا اللہ ہن دے عظیم ذات تا تولارے او پوئی گی نا چه زد اللہ تا سویما یا اللہ نسغوارم رن بنے تصور با دیدائی نیت اتڑی او لا سنا اتڑی نو تصور بدا کے چی اللہ زستا پدر کے قیدی ولاڑے زان لمے پخپل آت کڑایا چولی دی دا لاس دا سے تڑل دا کچا گتا او دا کٹا گتا دا بدے لاس نتاو کی او دا درے گتے با پی دا پاس دا سکی دا آت کڑای شکل بجوڑ دا دا اتکڑای شکل بجوڑ کی او دا تصور بکے چی خدایا تا حاکمی او زدر تا قیدی ولاری دا خپلو گناہونو د خپل زیاتو مافی در نه غواړم دا تصور بدی عزیزانو نن دنیا تړلو په وخت کې دا تصور د هیڅ منځ گزار نه بلکې دا بعضې منځ گزار خو که تاسو وګورئ په مانځه کې ولاړم داسې چې ته به فرعون ولاړ دی حالانکہ منز کے چودرے گی نو کمزے چی تسجدہ لگے دا دینا اخوا بگورم نا نبا خی طرف تا گورے نبا گس طرف تا گورے اگا زیتا بگوری چی کمزے کی تسجدہ لگے دا دمونز فلسفه دا که دمون منزونه دا سی نی نو بیا دمونز نشو اسه دا کارغان و تنگی وال دی منز نشو بیا ما تاسو تویلیو چه سبحانک اللہم کی دیکھے بدی دے سبحانک اللہم ترجمی تخیالی چیزا پاکی بیانوں ستا اے دا تمام صفتن و مالک خدایا دا
بیا به ما تاسو ته تیره جمعه ویلي چې لفظ حمد د دین اوچت لفظ د چا په تاریخ کې پیس جبه کې بل نشته نو الحمد دا دومره اوچت لفظ انتخاب ولی وشو نو مولانا عبدالکلام آزاد دلته لیکلی دی چې جہاں حسن موجود ہو تو وہاں نگاہ عشق کیوں نہ ہو چرتا چ حسن وی نالتا نگاہ دا عشق ضرور وی تعریف ہمیشہ دا حسن کی گی دا بدرنگ شی سوک تعریف نہ کئی اور نہ دا بدرنگ شی سوک صفت کئی تعریف ہمیشہ دا حسن کی گی نو دا اللہ نہ زیاد حسین سوک دے او بیا اللہ پخپل ہوئی چه واللہ جمیل یحب الجمال اللہ خیستا دے او محبتم دا خیستا سی سرک نو دا اللہ نا زیاد جمیل سوک دے او دا اللہ نا زیاد خیستا سوک دے نو چرتا چه حسن وی التا نگا دا عشق وی زما عزیزان بیا ما تاسو تارس کرے ہو چه سوح کی الحمد ہو آئے ولد والین ہو آئے سورت ہو آئے بیا پا قیدہ کیے نہیں رکو تا ٹیٹ شئی نو سبحان ربی العظیم ہوئے دے سر بدا تصور کے چھ پاکی دا تالرا اے زما عظیم پروردگارا بیا بسمع اللہ لمن حمدہ ہوئے تصور بددائی چھ اللہ حمد چسو کوئی اللہ پخپل آوری بیا بسجدے تلارشے سبحان ربی الاعلاب ہوئے ترجمے تا بد خیالی چھ پاکی دا رب زما لرا چھ غدر اعلا دے داغن اعلا او افضل بل سوک دے بیا با پا قیدہ کینی او تحیات بوئے نو ما تاسو تولی چه تحییت ستوی نو آغا تیر جمم تاسو جوابو نکو نم چا مولانا تپوسو کو خوندم نشت پوشوی مولانا روموی البسا مشکین زلف یار ما البسا مشکین زلف یار ما چونکہ ما دزد مو زنجیر ما ویزما دیا زلف خود مشکو دا عمبر پشانی دی لیکن زخو غالب ما دا پاربت زنزیر نجور شی زما دیا زلف خود مشکو دا عمبر پشانی دی لیکن زخو غالب ما دا پاربت زنزیر نجور شی
مون خو غلیو نو دیار زلف با مون دا پار زنزیرو نئی او مون با پی تڑلی زان تا پیش کئی نو ما تاستویلیو چی تحییت ستا وی تو وی چی تحییات للہ والصلوات والطیبات تحیا عربی کے عزیزان و تحفے اور ڈالے توئی قرآن کے چراغلی دی وَإِذَا حُيِّيتُم بِتَحِيَّةٍ فَحَيُّ بِأَحْسَنَ مِنْهَا التا مطلب دا دے چی پتا سوک سلام واچے نو داغی پا خو الفاظوں کے جواب ورک نو سلام پچا چول چی دی دام تحفہ اور ڈالے دا کرن السلام علیکم تا چوئے نو دا دے مطلب دا دے چو پتا دے سلامتیاوی دا اللہ دا قہر او دا غضب ندے تا پا امن کے نو جواب ورکون کی تا پکار دی چو علیکم السلام ورحمت اللہ وبرکاتو خدا ہوئی دا غین پا خیر طریقی بیا جواب ورک او زمان سلامونت سے دی زمان سلامونت سے دی سلام علیکم سامائیکم دا مانا چه خدای دی سرسام کا کور دی وران شا بیڑی دی غر کا شا نو اللہ ٹول ملک نن سرسام کرے دکا نا ٹول ملک سرسام دے تھرو آؤٹ پاکستان سرسام دے کا سرسام نوے خواب گناہ یو سڑی کولا چا غبلو فرو بدماش بو بدکردار بو نن چا شکل دا نیکانو جوڑ کرے او شکل دا بزرگانو جوڑ کرے نن آغا تا خدا پا قہر عظیم اختدی ترمونگا پوری زمون پا دی سپین پٹکی یا سپینو جامو مدو ککی گئی رحمان بابا وی پسا بن بے سپینہ نکی عبد الرحمن پسا بن کیا عبد الرحمن آشڑائی چی دو وڑائی اصل تور دے دو وڑائی شڑائی چی وی تورا پلس لکا منہ سابونی اوینزا سپینہ بینک زمون فطرت گندہ و پلیت تے من پا سابونونو نسپینی تر منگا پوری دو خدا پا عظیم قہر گرفتار دی تول ملکو گو رہی الیکشنو شو پا دے ملک کی اندازہو لگاوائی چھ خزی پکے سمر را لے خزی سمر ممبرانش او میرا دبل دین چھ دے اگا پہ فخر گئی جد ما خزم کونس لرا شوا نو استب نمبر دینو سو ایما میرے دبل دینے پا دے خوشحالی گی چیزا ما خدا کانسلر ہے دادا پاکستان حال شو پا دے موجودہ دور حکومت کے انشاءاللہ تاسو بہو گو رہے چیزا خزے با دے سڑو پخلکی متیازی کئی دی حد تا نوبت را گئے کہ زدروغ ہوئیم مازیگر ٹیم کیوں گو رہی مازیگر ورشی رامداس بازار ہو گو رہی پا صدر کے شفی مارکیٹ ہو گو رہی پا کسخانہ کی کوچی بازار ہو گو رہی
بیا پا شامی روڈ باندے آرمی سٹیڈیم اگو رئی اور شید خز و حال پکے اگو رئی یو خو دا زما دا تقریر ٹیپونا خو توڑا دنیا آوری او چه کم گیری والا خزا پس کوٹر زان پسی گرزی خدای او دیر سی پاری قرآن تاو گورا چه دا گیر کلا کا دا شرمیدل بچیا دا گیر کلا کا چه دو منی زا بورای دی زان پسی سوارا کری او گیر دی باد وی او روانا کری دی دا گیر کلا کا گیری ما شرموی گیری منگو سلمولو اسلام منگو شرمولو دین منگو شرمولو زوز پا دی یارک ایما چه پا پاکستان سا دا خدای عظیم قهر نازل نش زکا چه ارا گنا انتها تاواتا ارا گنا دا سی گنا پاتی نشو چه دی قومو نکڑا خاص او عام پکی نشتا ملا پکی دے پیر پکی دے میا پکی دے غنجی پکی دے دا ټول مونگ پکی دا سے گناہ پاتی نشتا چی مونگو نکڑا نوس یو اسمانی قہر چرتا پدے ملک نازل نشت ما سر دا یارا قربان دا قرآن نشت غلونی سا ستا بے کور لوٹ کری بیڑا بے در تا تبا کری دا خز و جامع بدی اوڑی وینی سا تانا کس چلو شو اے فیاری اوکو اے پیاری اوکو اگا اے پیار ببیا مجسٹریٹ تلاش مجسٹریٹ بے زنگئی را زنگئی زنگئی را زنگئی زنگئی را زنگئی بیا با سوال جج تلار شی زنگئی را زنگئی زنگئی را زنگئی چل تا سا فیضرو شو بیا بھائی کور تلار شی تاریک شو سا تاریک شو دا دویشتمی میاشتی پینزیشتم تاریک بیا با ہاں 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 چل تا نم دا غشی آئی کور تا بلار شی تاریک اوش دا سلورم کال دو اشتم تاریخ دولا کا ججان او مجسٹریٹان پہ بدل شی دا لس روپو فیصلہ نکی کی دا ظلم دا دی ملک او دا دی قوم دے کنا دے یو منٹ کے یو منٹ سڑی خلا اکڑا او پیش شو چه پیش شو غلائے کڑی دا جی دا غلا کڑی دا فراک لاستی پری مال تیوالی غلا ورکی گرزا بونڈے زنائے اکڑا تا خوار شا پتانا کے رپورٹو کا جی بیگا زبا پزور سڑے راغلے زما کورتا و زما خز سرائے جنلور سرائے بدفیلی کڑی دا تانا کے رپورٹو کا ستا غنی کچھ دا قبر نروزین دا کیس پا فیصلہ نکی قرآن تے پیش کا شہادتو شو وے وحی با دورے ورطونی سی او ترک اور میگو علامات کی او مرداری خلاص ہے شو خبر یو منٹ کی با مکم آزمہ کی ما معلم نا تپو سکو چیزا دیزی اغا عدالتو نا کم زیدی پو مکہ کی ما تاوی چی دیزی که خوا عدالتو نا نشتا مالوالی ولدا باب سعود دا پاسا یو قاضی ناستے دلتا پا کلونو کیس نا پیخیگی نو عدالتو نو سا ضرورت تے پا کلونو کیس نشتا یو ملاو دلور لئی پا تواف کی چانا بٹوا پریوتی وان او چه ددی بٹوی تلاس کرے دے رب پاس نپس پیونی وان
ول دا ولی دی لاس کو دا بٹوستا دا ول نجی زمانہ دا ول لاس تے ولی کو قاضی تے پیش کو قاضی حکم کو چ سبالا بدن لاس پر کو تا پردے بٹوی تا لاس کڑے ولی دے کوئی گئی کنا پتو پغار تے بټوی ته د لاس کړه ولې ازمون د معلم سره او مونږ ورغو قاضي ته مو ویل چې دا خو مولا سره دی او دا هغه ز مولا مولا نه پیژنه د پردای بټوی ته لاس کړه ولې مونږ ور سره عربي کې بحث وکړو ویل خدا او یا کسرا ولې چې قران باندې لاس کی دي چې دا سره په کلی کې مغل نه وو او وطن کی بیا پردم کی نسبات لاس پر کوم د کویټ او د بلوچستانم او یا کسه برابر کړه او لاړ قاضی ته قران خوړو نو سړی بچ شو کینی لاس ته پر کول چرته چې داسې قانون یې لته په پردی شي تاسو کلاس یې دلته مونږ سره یو په ګاډي کې غریب دغه خرڅیدا امونه ممونه ده پرون تی نه چا د تلي کاڼي پټ کړي دي او نن یې ویلې د سلو روپو تاوان کې رانه سل رو پنځوس روپۍ هغه د ورځې ګټي نه د سلو روپو ته کاڼي پټ کړي داسې ملک یې اوسېږي دا ستاسو د لاسه که تھرو آؤٹ پاکستان قرآن ته متوجه شو او فیصله یې وکړه ټول ملک چې مونږ به دې نه پس فیصلې تاڼۍ ته نه وړو جومات ته به وړو ته ګوره چې تاسو کې امن راځي که نه راځي کابل کې امن راغلی که نه راغلی قسم په خدای دې انګریز نه پرېږدي چې ګیره نه یې پرېږدي په خپل طبیعت به روځي او په خپل طبیعت به ودرېږي ستا څه کار دی چې ته به ما ته وایې چې ټایم ورکړو نو د دې وجې نه عزیزانو سرونه ټیټ کړي د جماعت احترام وکړي دلته خدای له پیشه یې له راغلي یي په ایمان یې وایي چې تاسو خو ټول پښتانه یې د دې کلو ملو تاڼۍ ته چې لاړ شئ د تاڼۍ هغه میرزا چې ناست دي میرزا د هغه په مخ کې به دا ووایي چې میرزا صاحب ته مو شو د ډېر وخت نه راغلی داسې به ووایي ټول وایي ویلی شئ ورته بیا تاڼېدار صاحب ته دا به ووایي چې خان زه دومره وخت نه راغلی یم ټایم وشو وبه وایي نو که د تاڼې یو میرزا او تاڼېدار ته ته ګړی نه شې ښودی نو د خدای په کور کې ته څنګه ګړی ښې شرمیدلو لږ عقل وکئ لږ سوچ وکئ کم ځای نه راغلی یې او کم ځای ته به ځئ رحمان بابا په یو کنده کې پروت و یو لاسې سر لاندې ایښی و یو لاسې په تندي ایښی و چا داسې وخوځولو چې څه کوې دلته هغه ورته داسې وکته ورته وی خبر نه یم چې راوستم لکه ما خبر نه یم چې راوستم لکه ما اوس مې کوم طرف ته استوي چې دروما والله که پته لګ اوس مونږ ته دا پته شته چې مونږ راغلي کوم ځای نه یو کوم ځای نه راغلي دا پته شته چې زوبه کوم خوا د یو شاعر خبره ده وایي ځمکې لږ حل به راته وایي چې ستا لاندې خلک څه ګذران کوي چې ځمکې لاندې شي خدای خبر چې څه به کې لاندې خبر نه یم چې راوستم لکه ما
اس میں کم طرف تاستا وی جدرو ما لکڑن چلاس دبل پوگا کی دی لکڑن چلاس دبل پوگا کی دی اس جاور الوڑا نوی ور معلوم رن تا سپتا لگی چی ما پا جاورا کے روان کرے موقع پا لوڑا میں خیجی او دبل پوگا الاسی خی من خوڑان دی خدای را پیخا نره لار کرا نام مار